تعلیم و تربیت دری وړو ماشومانو حق د حدانت د مور دی او حق د تعلیم شرعی د پلار دی. ډیرو ځینو کې دا مسائل راشي یا بی طلاق شي د بچو مسله راشي بچی د پلار کیږي بچی د مور کیږي دا یو جزئی اختلافی دا پاکستان کې ډیر زیات ځینو کې پدې لانجوي. نو د دې مسله دا ده چې جنکی ذات د رسیدو او د بلوغ او د پیغلتوب پورې دا به د مور سره وي او الک ذات څوک وکاله یادی څوک نه کاله یادی تر دې وخته پورې به دا د مور سره وي. په هغه وخت کې چې د مور بل خاون نه کړی دا هغې وجه دا ده چې دا حدانت او خدمت چې مور کولی شي نو پلار یې هغسې نشي کولی د ماشومتوب تربیت او د زنانو د کنټرول او د تعلیم تربیت هم چې مور څنګه کولی شي نو پلار یې نشي کولی. نو جنۍ به پیغلتوب پورې د مور کنټرول کې وي او هلک به د اوو کالو څوک نه کال یا دی تر دې وخته پورې د مور کنټرول کې وي او د هغې نه بعد چونکې تعلیم د دین راځي د دین په تعلیماتو باندې بیا پلار پوهېږي مور نه پوهېږي. او د بچو حقوق چې په پلار او مور باندې دي دا د دین په تعلیم کې دي د سکول په تعلیم کې نه دي. زمونږ د پاکستان دا خلک خطا شوي دی وي د بچي په ما حق دی که نه زه به بس دیړي کومه خو بچی به سکول ته لېږم دا په تا هیڅ حق نه دی. الف بات دغه دغه یو خط د کتابت یو ټکی پې مه یادوه پته ګناهګار نه یې په دې کار کې تا باندې چې حق دی منځ ور وخایا دین ور وخایا دینی تعلیم ور وخایا. څومره زموږ د عوام رونه ځان په مشقت او په سختۍ کې اچوي په بچي تعلیمات کوي وې دا په ما حق دی. بیا خاص کر جنکیو د تعلیم د پاره په مشقت کې دا خلک اخته شوي دي مزدوریانې کوي او لور تعلیم ته لېږي او د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ارشاد ته څومره سپکو کتل دا لازم نه دي. خدا کوششونه هم د زنانه او د خوانه ټول روان وي او د اختیار مونږ ښځو ته ورکړی وي دا د هغې خواهش او شوق وي. مبارک فرمایي لا تنزلوهن الغرفه زنانه قوم به په دویم چت کې نه اوسوئ د کور په دویم چت کې به ښځه ذات نه اوسوئ. علما وی دا ولي وی دویم چت نه کړکۍ دی بې بار ته ګوري د یارانو دروازه خلاصېږي. څومره امت مسلمه د رحمت للعالمین دا امر د خپلو لاندې کړی دی او څومره فسادات جوړ شوي دي چې د دویم بالاخانې او دویم چت کورونه او بیا بهر ته د سرک په خوا او د کوڅو په خوا کړکۍ او د هغې نه دغه مشکلات جوړ وي. نن سبا خو موبایل دي خو مخکې د دې نه مسله ټوله جوړه وه. ولا تعلموهن الکتابه او زنانه ته به خط نه ښایي د خط تعلیم د انګلیش تعلیم د سکول تعلیم په جنۍ مه کوه. مونږ او تاسې دا د خپو لاندې کړي دي دا فساد تې ځکه جوړېږي د عوامرو ته هم سپک وکتل ځکه خط چې دي وروښوده د خط په ذریعه باندې بیا هغه یارانې او دا څیزونه جوړوي.